نو اوس راځو او په دې کې د اکاونټ جوړولو طریقه درخم چې تاسو په دې کې اکاونټ څنګه جوړولای شئ ملګرو نو سیمپل د دې ویډیو په ډسکرپشن کې نوم باندې وکیو تاسو ته لاندې ډسکرپشن راځي ډسکرپشن کې مارته لیکلي وي چې MEXC اکاونټ رجسټریشن لینک یا ډاونلوډ لینک صحیح د لینک به وکیو ملګرو کله چې د ویډیو په ډسکرپشن کې ازما په ټلګرام چینل کې ازما د واتس اپ ګروپ کې ما دا لینک چلو چې په لینک باندې موګه وکړه تاسو ته سیمپل به د ډول سره صفحه خلاص شي لکه څنګه چې تاسو ویلکم ویلې خراغلاس درته په دې کې ملګرو د دوه لارو تاسو کولای شئ اکاونټ جوړ کړئ یو تاسو کولای شئ په دې کې دوه اپشن دي یو د موبایل ایمیل لاره او بل د موبایل نمبر لاره کولای شئ د خپل ایمیل لاره اکاونټ جوړول غواړئ دلته به ایمیل نه سٹارټ وخلئ دلته به خپل یو ایمیل اډرس ورته ولیکئ صحیح ده او کو غواړئ د موبایل نمبر نه جوړ کړئ نو موبایل ته راشئ او په دې کې به تاسو نه د سلیکټ کنټری به درنه غواړي خپل هیواد کنټری به ورته سلیکټ کړئ او د موبایل نمبر به ورته ولیکئ او مخکې به لاړ شئ همغه ډول سره ګورئ ټول کنټریز دلته راځي په موبایل نمبر باندې جوړولی شئ خو زه غواړم ایمیل باندې جوړ کړم مثال دلته ورته یو ایمیل اډرس لیکم داسې ایمیل اډرس به لیکئ چې هغه تاسو سره وي تاسو ته کوډ درځي یا کوډ به ترې اخلئ په ایمیل ویریفیکیشن هم غواړي صحیح ده داسې ایمیل به نه لیکئ چې تاسو سره نه وي باید تاسو سره هر وخت وي دی کې به خپل ښه صحیح ایمیل ورکړئ دا د ملګرو ما خپل یو ایمیل ورته ولیکلو نیکسټ باندې به اوکې وکړئ ایمیل لیکل نو وروسته چې کله تاسو نیکسټ باندې اوکې وکړه تاسو ته بیا وایي چې دلته تاسو کتلی شئ په پاسورډ تاسو نه غواړي دلته به خپل یو پاسورډ ورته ورکړئ په دې دوهم ځای کې سټرانګ پاسورډ به ورکړئ ګورئ ملګرو پاسورډ په کوم ډول سره وي باید @ یا دا پاسورډ ورکړم کله مو چې خپل پاسورډ ورکړو ملګرو نو سیمپل دلته دغه تاسو کتلی شئ په دې ځای کې تاسو ته وایي چې ریفر کوډ که چیرته تاسو سره دې ځای کې همدا لیکل شوی او همداسې به یې پرېږدئ صحیح ده که چیرته نه لیکل شوی نو تاسو سیمپل کې لیکلی شئ 12 MR لکه څنګه چې تاسو په سکرین کې ګورئ په دې ریفر کوډ سره مثال دلته تاسو چې کله بیا ډیپوزیټ وکړئ تاسو ته چانس شته چې تاسو کلیم کوئ 1000 USDT بونس کې صحیح ده خو چې کله تاسو په دې کې ډیپوزیټ وکړئ ښه ډیپوزیټ وکړئ هغې نه وروسته تاسو دا کلیم کولی شئ بالکل چې څومره اندازه ډیپوزیټ دوی درته ښودلی د هغومره ډیپوزیټ هم وکړو هغه خپل سټیپونه دي چې هغه پوره کوي کوډ هم تاسو په سکرین کې ګورئ صحیح ده دې ریفر کوډ خو به که چېرته هم دې لینک نه راشئ دا به اول نه دلته لیکل شوی وي همداسې به یې پرېږدئ که نه لیکل شوی تاسو سمپل لیکلی شئ دغه مثال زما ریفر کوډ ده 12 MR دې نه وروسته به تاسو دلته لاندې ګورئ دا به ټیک مارک کوئ دلته تاسو ته اپشن درکول کېږي دې باندې به تاسو ټیک مارک ولګوئ چې کله مو دا ټیک مارک کړو نو سمپل لاندې ګورئ ساین اپ په دې ساین اپ په اوکې وکړئ کله چې دا ساین اپ کړو دلته لوډینګ کېږي تاسو ته وایي چې پلیز انټر د 6 ډیجټ کوډ وی سینډ ټو یور ایمیل اډرس اوس تاسو دغه ایمیل اډرس ته موږ شپږ انسي کوډ درولېږلو ایمیل وګورئ او دلته کوډ ولیکئ نو خپل ایمیل اکاونټ ته جیمیل ته ولاړ شئ دلته ګورئ ماته ایمیل راغللو سمپل ښه دا د نوټیفیکیشن کې ګورئ دا دی ساین اپ ویریفیکیشن ایمیل ماته راغی دغه کوډ زموږ د ویریفیکیشن کوډ شو دې ځینې به یې کاپي کوئ یا به یې ځان سره نوټ کوئ او را به شئ په دې ځای کې به ورته پیسټ کوئ یا به ورته ولیکئ لاندې کنفرم باندې به اوکې وکړئ چې کله مو کنفرم کړلو دا به ورته کنفرم کوئ دا هم چې کله کنفرم کړو ملګرو کمپلیټ KYC ویریفیکیشن تاسو ته راغی ګوره دلته اکاونټ تاسو جوړ شول اوس تاسو ته وایي چې کمپلیټ KYC ویریفیکیشن دا ویریفیکیشن ډېر ضرور ده په هر ایکسچینج نه وروسته به تاسو څنګه وکړئ ستاسو اکاونټ نور جوړ شولو پلی سټور ته به لاړ شئ او پلی سټور کې به تاسو سرچ کوئ MEXC دا MEXC ایکسچینج به تاسو ډاونلوډ کوئ MEXC صحیح ده ام وبخئ MEXC MEXC به ولیکئ دا به سرچ کوئ کله چې دا تاسو سرچ کړئ تاسو ته دا ګورئ MEXC بای اینډ سیل بټکوین راځي دا به تاسو انسټال کړئ چې کله انسټال کړئ دلته به اوپن باندې اوکې وکړئ ګوره ما سره انسټال ده اوپن باندې اوکې کومه تاسو ته به MEXC ایکسچینج خلاصي دا به اګري کوئ چې کله مو اګري کړلو کنټینیو به وکړئ کنټینیو او سټارټ دا هر څه چې وکړه دا به تاسو څنګه کوئ الاو یوزینګ دس اپ اولنی به ورته انتخاب کوئ بیا به الاوډ انتخاب کوئ دا به کینسل کوئ دا نوټیفیکیشن یې به بند کوئ دلته به ټیک مارک لګوئ او دا به کینسل کوئ دا هر څه چې وکړو ملګرو تاسو ته به دا ایکسچینج داسې خلاص شي خو ستاسو اکاونټ نه ده لاګین دلته ملګرو اوس به تاسو دلته څنګه کوئ نو په دې ځای کې به اوس تاسو خپل اکاونټ لاګین کوئ پاس سر کې وګورئ تاسو ته د پروفایل اپشن درکوي دې پروفایل ته به راشئ کله چې پروفایل ته راغلی نو په دې ځای کې به تاسو ته وایي چې لاګین دلته وګورئ لاګین اپشن درته درکوي په دې لاګین باندې به اوکې وکړئ چې کله په لاګین باندې اوکې وکړو په کوم ایمیل یا موبایل نمبر باندې چې تاسو اکاونټ جوړ کړی و همغه ایمیل یا موبایل نمبر به ورته ولیکئ لکه سمپل ما په دې ایمیل باندې دې کې اکاونټ جوړ کړلو ستاسو په وړاندې چې کوم ایمیل ما ورکړو همغه ایمیل زه دلته ورته بیا لیکم دا دی ملګرو ښه دلته نیکسټ باندې اوکې کوم اوس په اپلیکیشن کې موږ خپل اکاونټ لاګین کوو هلته موږ ویریفای کوو سایټ ویریفیکیشن کې مشکل و سلایډ ټو کمپلیټ د پیج دا به داسې سلایډ کوي او باقي ملګرو چې کوم ځای کې دوی سلایډ درېدل غواړي دلته وګورئ په دې ځای به یې پرېږدئ چې کوم ځای کې دوی وایي چې دې ځای کې دا سلایډ دا ویریفیکیشن وګورئ ویریفیکیشن به سکسس شي چې کله ویریفیکیشن سکسس شي خپل پاسورډ به ورته ولیکئ چې کوم پاسورډ تاسو د اکاونټ جوړولو په وخت کې ورکړی و بیا به نیکسټ باندې اوکې وکړئ چې کله مو نیکسټ باندې اوکې وکړل ملګرو تاسو ته وایي چې تاسو ایمیل ته ویریفیکیشن کوډ درغی نو اوس دلته موږ اپلیکیشن کې لاګین کیږو د MEXC که نه په دې خاطر دلته ګورئ ویریفیکیشن کوډ موږ ته راغلی
راغلی ایمیل ته دغه کوډ به دې ځینې کاپي کوي او یا به یې هم ځان سره نوټ کوي. دلته ګوري کوډ یې راواخیستلو په خپله نیکسټ لاړو مخ ته. دلته موږ لاګین شولو. ګوري ملګرو اوس په دې اپلیکیشن کې موږ ویریفیکیشن کوو دې کې به ستونزه نه راځي. ګورئ ویریفای ناو باندې به اوکې وکړئ. چې کله موږ ویریفای ناو باندې اوکې وکړو دلته به بیا ورته همدغه اولنی انتخاب کوي ویریفای ایڈوانس KYC. بیا په خپل کنټري انتخاب کوي پاکستان نه افغانستان نه صحیح ده. بیا به دلته تاسو ته آپشن درکول کېږي آی ډي کارت پاسپورټ څه شي باندې کوئ. نو دلته به آی ډي کارت زه ورته سلیکټ کوم. آی ډي کارت باندې کوم لاندې کنټینیو باندې به اوکې وکړئ. کله مو چې دا کنټینیو کړو دلته تاسو ته وایي اتورایز یو نیډ ټو الاو کیمرا. دلته تاسو ته وایي باید تاسو کیمرې ته اجازه ورکړئ. نو بالکل دلته اتورایز باندې به اوکې وکړئ. چې کله مو دا به کوي یوزینګ دس ایپ به کوي نو اوس تاسو ته خپله کیمره خلاصېږي د موبایل. ستاسو د آی ډي کارت هغه غواړي انځور ښه. هغې نه مخکې آپشن راغی چې تاسو د یونایټډ سټیټ نه یې نه دلته به تاسو ورته ادر سلیکټ کوئ. ادر نه وروسته به کنټینیو باندې اوکې وکړئ. کله به چې کنټینیو باندې اوکې وکړه دلته تاسو ته آپشن درکول کېږي. تاسو ته وایي ایډنټیټي ډاکومنټ درنه غواړي او سیلفي درنه غواړي. دا دوه شیونه تاسو څخه غواړي. لاندې کنټینیو باندې به اوکې وکړئ. نو دلته تاسو ته وایي چې فرنټ اف آی ډي. نو دلته به خپل الکترونیکي تذکیره چې کوم آی ډي کارت وي هغه به تاسو داسې کېږدئ او په کیمرې کې به داسې برابر کوئ ښه فکس. دا وګورئ ملګرو په دې طریقې سره دې نه به یو فوټو واخلئ. تاسو کله مو چې فوټو واخیستلو دې نه وروسته به تاسو څنګه کوئ ورته سینډ به کوئ. مثال دلته وګورئ ډاکومنټ ریډیبل په دې به اوکې وکړئ. ډاکومنټ ریډیبل په دې چې اوکې وکړه اوس تاسو ته وایي چې بیک سایډ نه فوټو واخلئ. نو تاسو به خپل آی ډي کارت شا طرف نه یو انځور ورته واخلئ. اول به د مخې طرف نه انځور واخلئ بیا به د شا طرف نه ورته انځور واخلئ. چې کله مو دا دواړه واخیستل ملګرو نو دلته بیا ډاکومنټ از ریډیبل باندې اوکې وکړئ. لکه زموږ ډاکومنټ څنګه ده صحیح ده ریډیبل ده. دلته اپلوډینګ شروع شولو. دلته دا څنګه کېږي اپلوډ کېږي ملګرو چې کله ستاسو دلته دا ډاکومنټ اپلوډ شي تاسو ته وایي چې یو سیلفي اوس موږ ته واخلئ. صحیح ده. نو دلته لږ لوډینګ کېږي. ګورئ ملګرو نو دا د ملګرو ما ته وایي چې تاسو سیلفي موږ اخلو. دې طریقې سره به تاسو نه دغه سیلفي واخیستل شي. په دې کې به خپل فیس داسې صحیح راولئ. ګورئ په دې طریقې سره به خپل فیس لوک سټرایټ انټو د کیمرا وایي کیمرې ته مخامخ وګوره. داسې به په دې طریقې سره به خپل فیس په کیمره کې راولئ. دغسې دلته ګورئ your face scan is completed. داسې به لږ موبایل فیس مخ ته نږدې کوئ. تاسو ته وایي چې ستاسو د فیس څنګه شو سکین شولو. بس دغه ویریفیکیشن د خپل دغه طریقې سره تاسو ویریفیکیشن کولی شئ. فیس ویریفیکیشن غواړئ او خپل ستاسو د آی ډي کارت د مخ او د شا فوټوز غواړي. کله چې دا دواړه تاسو ته ویل چې 48 ساعتو کې به ستاسو اکاونټ څنګه شي ویریفای به شي تاسو ته به ایمیل راشي. صحیح ده. نو دلته تاسو کتلی شئ تاسو ته به 48 ساعتو کې یعنې تقریبا ما ته په 1 ساعت کې 1 ساعت نه مخکې ما ته ایمیل راغی چې ستاسو اکاونټ ویریفای شولو. خو ایمیل درته ښیم تاسو ته په دې ډول سره ایمیل راځي چې کوم ما اکاونټ ویریفای کړی و خپل او ما ته ایمیل راغلی و. نو دا د ملګرو تاسو ته چې کله تاسو خپل آی ډي کارت او د هغه معلومات ورته ولېږئ تاسو ته به دغسې ایمیل راشي. ګورئ your identity has been verified. You can now enjoy 24 hours withdrawal amount of 200 BTC. وایي تاسو کولی شئ په 40 ساعتو کې تر 200 پورې BTC هم ویډرا کولی شئ. ستاسو اکاونټ ویریفاید شولو. بل ایمیل ما ته راغی تاسو کتلی شئ د MEXC خوا نه چې کله ما اکاونټ ویریفای شو you have passed the MEXC KYC verification. Click to claim 1000 USDT bonus now. اما ته چې تاسو ته ویلي چې 0 پورې USDT تاسو بونس ته هم درکړي خو د هغوی خپل سټیپونه دي هغه به کمپلیټ کوئ. څومره ډیپازیټ غواړي څومره ټریډ غواړي چې کله مو هغه سټیپونه کمپلیټ کړل بالکل تاسو ته دا بونس درکول کېږي. نو دغه پروسیس و. دلته کتلی شئ زه خپل اکاونټ ته راځم بیا پروفایل ته ځم. ما خپل اکاونټ خلاص کړی دی. دلته پروفایل ته راځم په دې ځای کې وګورئ زما اکاونټ څنګه ده KYC کمپلیټډ ده. دلته وګورئ ایډوانس KYC کمپلیټډ مکمل و. ستاسو چې کومه ایډوانس KYC ده هغه کمپلیټ شوې ده. دلته ویو باندې اوکې کومه. دلته زما کنټري نیم ایمیل آی ډي ټایپ ده آی ډي نمبر ده ډیټ اف برث ده او KYC کمپلیشن ټایم چې کوم ورځ باندې ما KYC کړې ده. KYC زما څنګه شوې کمپلیټ شوې ده. کلیم 1000 USDT بونس دغه چې ما تاسو ته ویل چې تاسو تر $0 پورې بونس هم درکوي. خو د دوی کوم شرطونه دي دلته تاسو ته ټول لیکل شوي دي. ګورئ دلته ملګرو دلته به تاسو لاګین شئ او دلته به تاسو ته وښیي چې تاسو باید خپل اکاونټ ویریفای کوئ بیا څومره ډیپازیټ وکړئ بیا څومره ټریډ وکړئ نو تاسو ته به دغه بونس درکول کېږي. دغه مکمل پروسیس طریقه وه په MEXC ایکسچینج کې په MEXC صرافۍ کې د خپل اکاونټ د جوړولو او د ویریفای کولو. په دې هیله ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو هغوی هم په دې کې خپل اکاونټ جوړ کړي ویریفای کړي او په دې کې ټریډ وکړي تر څو دوی بنفیس او کم راشي. د ټریډ دپاره ډېر ښه ایکسچینج ده. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ولرئ. خدای په امان.